دا یو روس سوال کړی دی چې زما پلار زمانه سخ خپه دی او وجه د هغې دا دی چې ما یو تجارت کوو، په هغه تجارت کې ما تاوان وکړو او اوس ما سره خبرې نه کوي او کنځلې کوي او بدې ردې کوي او ظلم یې شروع کړی، زه څه وکم؟ الجواب، د بچی دپاره نه دی جایز چې د پلار سره تعلقات ختم کړي، او د بچی دپاره دا نه دی جایز چې دی د پلار سره د خیر او د ښېګڼې نه ځان منع کړي په سبب د ظلم چې پلار یې ورسره کوي. نشي پرېښودی پلار، پلار پلار دی، مور مور ده، دوی به ظلم زیاتی هم کوي، ته به صبر. دا یو امتحان دی، لکه بعض خلک دي چې الله ولې داسې مور پلار ورکړي چې هغه دیندار وي، اخلاقیان وي، نرم وي. دا یو نعمت دی، یعنی مور پلار خو نعمت دی، له پاسه پرې نعمت داري چې اخلاقیان دي. نو د نور علی نور دو نعمتونه شو. د یو سړي سره نعمت شتي د مور پلار، خو امتحان داري چې دواړه بد اخلاقه دي، کنزلی کوي، بدې ردې وایي. په دې کور کې چې ګرځه بس بوډاګان تاسو لیدلي، په دې کور کې دنه د انګیاندو ته کنزلی کوي، د بچو ته کنزلی کوي، او په هره خبره خپه وي، په هره خبره جګړه. اوس نعمت شتي پلار دی، خو امتحان داري چې بد اخلاقه دی. دا مطلب خدا نه شي چې پلار دی پرېږده ځکه چې بد اخلاقه دی. نه، نشي پرېښودی. ظلم او زیاتي د لاسه پلار نشي پرېښودی. په دې رد یو ناشنا دلیل خیو د شرک نه غټ ظلم چې تاسو لیدلی، د شرک نه غټ ظلم خو نشتی کنه. الله سوی ووصینا الانسان بوالدیه حسنا، موږ انسان ته دا وصیت کړی چې د مور پلار سره بخښ کړي. وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم، أو كثرت تتدوج شركك فلا تطعهما. بديزك ولا خبرنا مني، فبلزك الله سبحانه وتعالى سوي فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. بالدنيا كبو سرخكي نو دي رور سر بلار دا ظلم كيجي كنزلي وتكي د دې سره ښه اخلاق نه استعمالوي، د دې حق بنا ده کوي. خو د ټولو غټ ظالم خو هغه مشرک پلار دی. الله وي دغه مشرک سره به ښه کې، د شرک خبره بوله نه مني، نور به ورسره ښه کې. نو هغه غټ ظالم شوله دی نه، نو ضرور به لازم صبر کوي او په طریقه خپل پلار پوه کول پکار. مشران اکثر په خبره زر نه رسي، په طریقه چې تجارت وي دی ته کله به ګټي کله به بیلي. تاسو کېدی نه شي چې تجارت به کوي او دا به همیشه ګټي. نو په طریقه دې خپل پلار پوه کړي، او په دې ټیم کې یې تاته پته چې پلار زما په لیدو باندې غوسه کېږي، نو ډېر وطن مخې مخې ته کېده نه وي په کار. داسې حالاتو کې دغه مخې ته مه راځي چې هغه غوسه وي، کنځري کوي، بدې ردې وایي. داسې ټیم کې مه راځي، داسې ټیمونه وګوره تاته پته دې ټیم کې دی خوشحاله وي. یا د مور په طرف وله راشه، او د چې کله یو سړی ضروري خبره نه مني، د زنانه په طرف وله راځي دې خبره مني بیا دګي دا ته ګرانی. او ځکه د دې بعض علماو په باره کې راځي، او ما دا واقعي تفصیلا ذکر کړی یو بیان کې پخانی سلفو کې، چې یو عالم محدث او حدیثونه به بیانول. نو هغه بیان کو، درس کو، او یو طالب لګیاو خپل قلم برابرو، یعنی هغوی به په دې دومره غوسه کېدو. لکه نن سبا وی د دې موبایل د سندرې مندرې اورېدلی وی چې ګوره څه به ویلې. اوس درس نه پاسې لاړ ووت، هغو ته یې درس وی درس ختم. تاسو احترام نشتی په تاسو کې د رسول سم د خبرو، زه خبره کوم، د رسول سم خبره بیانوم، ته قلم تیاری. حالانکه قلم تیاری د لیکلو لپاره، خدا به وي د مخکې نه تیار راوړي. درس پرې هدو بشي کور ته تلو، مینتونه او زارې، او موږ معافي غواړو. ټول به نور علما یې راوسه خبره نه منله. بیا ورته یو عالم وی، وزیر د طریقه ښیم. هغه وی څه وی؟ طریقه دا ده چې د ده د ښځې له د کوم چې غټ محدث دی، د ده ښځې له هدیه والی ښه ښکلې هدیه وله والی، او بیا ورته یو چیټ دننه پرېږدي چې لکه دی درس موږ ته نه کوي، موږ له سزا راکوي. نو ته درته ووایه چې دی موږ ته درسونه شروع کړي، او موږ خو دغه شان ناست شو. او ګورې دا درس یې په میاشتو پرېښودی، او ښه نه راتو. هغوی به داسې ادب ورکوو خلکو ته. نو هغه چې دغه طرف د خبره هغې ورته وکړی یو بیا سیرت کې راځي چې دغه په سیرت کې چې سحر مونږ چې څنګه جومات کې وشو، به په خپل ځی باندې کېنس، او کوم چې دغه شاګرد و خاص هغه ته یو کتاب شروع کړ. هغه ټول حیران شوي مونږ ته ته مخکې ملتونه کول. هغوی دې پر له واسطه زورور راوستي، د هغې نه زه مجبوره وم.
نو کل نا کل پلار غصه ای ده مور با طرف اترازی کولی شی ده مور سر خبرو که ده با سر با طریق خبرو که اللہ سبحانه تعالی مولا توفیق را که چه رخ پلو والدین سر خسلوکو که